چا زړه کې کاڼي چا لستوڼو کې ماران ساتل هسې کمال خدای په داسې وخت کې ځان ساتل دا خو یو بیره بیا وایه. ډېره مننه. چا زړه کې کاڼي چا لستوڼو کې ماران ساتل هسې کمال خدای په داسې وخت کې ځان ساتل. ما به وطن له د سیالۍ رنګ رنګ خوبونه لیدل د کام بچو به مې تنظري او چرګان ساتل. وطن ټول عمر ما ساتلی دی او تا خوړلی مونږ به مورشې ساتلی او تا به نوکران ساتل. تا دې ډرامه کې د انسان په سر حیوان ساتلی دلته حیوان وژل پکار و او انسان ساتل. دا یو بیره بیا. ډېره مننه. تا دې ډرامه کې د انسان په سر حیوان ساتلی دلته حیوان وژل پکار و او انسان ساتل. د سر سیالۍ به تې اوږدې اوږدې څادرې غوښتې او د کام پیغلو به اوږده اوږده نوکان ساتل. ډېر ښه. دا دی یو ځل بیا لږ د سر سیالۍ به تې اوږدې اوږدې څادرې غوښتې او د کام پیغلو به اوږده اوږده نوکان ساتل. پروا زما به د ګناه په کار ثواب ګټلو په یو باجه به مې څلور یتیمانان ساتل. یو ځل بیره بیا. ډېره مننه. پروا زما به د ګناه په کار ثواب ګټلو په یو باجه به مې څلور یتیمانان ساتل. دا چې اکثر په تصویرونو کې بیکاره راځم شپږ بجې کار ته ځم او شپږ بجې د کاره راځم. ډېر زبردست. زه خو د شپږو خویندو ورور یم د اختر مخه ده سبا چوټي هم ده خو زه به ټیکهداره راځم. ما ته اکثر د بچو سترګې وي په لار کې ناست وي او زه اکثر خالي لاسونه له بازاره راځم. ډېر ښه. دا خو یو ځل بیا وویل. ډېره مننه. ډېره مونږ ته مننه. د مسافري مخې ته که ما ته اکثر د بچو سترګې وي په لار کې ناست وي او زه اکثر خالي لاسونه له بازاره راځم. ماښام وي وایم مرغۍ چېرته اوترې نه شي زه غر ته ځم خو ډېر په ډډه له چناره راځم. ډېر زبردست. ماښام وي وایم مرغۍ چېرته اوترې نه شي زه غر ته ځم خو ډېر په ډډه له چناره راځم. پروا زما خو نه یو زړه او نه واده ماته کړه زه خو په خپله لاره ځم او خپله لاره راځم. ډېره مننه. خوږو خوږو خلکو له دا خوږې خبرې ساته دلته څوک ستا انسانیت نه مني ښکرې ساته. خوږو خوږو خلکو له دا خوږې خبرې ساته دلته څوک ستا انسانیت نه مني ښکرې ساته. ډېر ښه. او د دې نه مخکې چې په ځمکه د لیوانو ښکار شي که د وخت څانګه ماتېده د فن وزرې ساته. ما ته به پلار ویل چې موږ امن پرست خلک یو په کور کې خامخا یو دوه سپینه کونترې ساته. مور به مې وی چې یا به یم او یا به نه یم خو خوار او یتیم ته د کور دواړه تنبې لرې ساته. دا یو بیره بیا. مور به مې وی چې یا به یم او یا به نه یم خو خوار او یتیم ته د کور دواړه تنبې لرې ساته. مشرۍ لور مې راته نن په ټیلیفون کې ویل چې خلک اخترې کوي او ته ورله باډرې ساته. ډېر ښه. زبردست. مشرۍ لور مې راته نن په ټیلیفون کې ویل چې خلک اخترې کوي او ته ورله باډرې ساته. دا پښتونخوا د ببرو سرو بازانو کور دی دلته چې ګرځې نو بڼې خپلې ببرې ساته. پروازه دا بې اجازې ماران دا پښتونخوا ده د ببرو سرو بازانو کور دی دلته چې ګرځې نو بڼې خپلې ببرې ساته. پروازه دا بې اجازې ماران څوک نه لوبوي ته خو یاران ساتې خو ځان یې د ډغرې ساته. ډېر ښه. دا یو ځل بیا یې ډالې وي. پروازه دا بې اجازې ماران څوک نه لوبوي ته خو یاران ساتې خو ځان یې د ډغرې ساته.